قدرمنو ملګرو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. نن په دغه ویډیو کې زه تاسو ته د لایف لوکیشن د شریکولو طریقه در ښایمه چې څه ډول کولی شو په واتساپ کې موږ لایف لوکیشن او یا هم د یو بل ځای لوکیشن له یو چا سره شریک کړو. دوستانو د دې کار دپاره به تاسې راشئ خپل واتساپ خلاص کړئ. فرض که ما خپل واتساپ خلاص کړ او زما بل واتساپ نمبر ته غواړم چې زه میسج ولیږم. فرض کړئ یو وار یو های ورته لیکم. ګورئ دوستانو دا موږ سره څنګه کېږي، دا ورسینډ شو. دلته ما ته په دې ساحه کې میسج هم راغی چون دواړه واتساپ په همدې یو موبایل کې ده چې دا ما ور ولیږه او هغې ته مقابل لوري ته ولیږل شو. څه ډول کولی شو دوستانو موږ او تاسې لایف لوکیشن شریک کړو. د دې کار دپاره به تاسې دغه ساحې ته راشئ، د اټچمنټ دې باندې به کلیک وکئ. چې کله مو کلیک وکړه دوستانو دلته موږ سره د لوکیشن یو اپشن شته، په لوکیشن باندې به کلیک وکئ. کله چې تاسې په لوکیشن باندې کلیک وکړه دوستانو ستاسې به د موبایل لوکیشن آن وي او انټرنیټ پکې شرط دی چې دا باید تاسې ولرئ. ګورئ اوس زه چې په کوم موقعیت کې قرار لرم هغه لوکیشن زما دلته ښودل کېږي چې زه په دغه موقعیت کې قرار لرم. ګورئ دوستانو دا زما اوسنی لوکیشن ده او همدا ډول دلته لومړی موږ ته لیکلی شیر لایف لوکیشن. اول به په همدې باندې کار وکړو. فرض که زما اوسنی لوکیشن دوستانو همدغه ساحه ده ما ته ښودل کېږي او دلته وخت هم لیکل شوی، وخت کې هم تغییر راوستلی شئ او کمنټ هم لیکلی شي. فرض که زه لیکم لکه ممتاز ته زه دا میسج غواړم چې ور ولیږم او لایف لوکیشن لیکم ورته چې اټس مای لایف لوکیشن. داسې یو لیکل ما ورته وکړو. دا څنګه کوم دوستانو ور سینډ کوم. چې کله زه دا دوستانو سینډ کړم نو ګورئ تاسې ممتاز ته څنګه شو، لایف لوکیشن زما شریک شولو. لایف انټل 10 بجې او 6 دقیقې PM دا ما څنګه که شریک کړی ده. که زه اوس خپل موقعیت یا لوکیشن ته هرې خوا ته تغییر ورکوم دا چاته چې ما خپل لایف لوکیشن لیږلی هغه کولی شي چې زما لوکیشن مکمل تعقیب کړي چې زه چیرته یم او اوس زما لوکیشن وګوري. که چېرته به تاسې غواړئ چې دغه لایف لوکیشن سټاپ کړئ نو تاسې به دلته دوستانو کلیک وکړئ او بیا به سټاپ باندې کلیک وکړئ. دا لایف لوکیشن څنګه کېږي، سټاپ کېږي. نو ستاسې کله چې معمولا په امنیتي وظایفو کې دغه لایف لوکیشنونه ډېر استفاده کېږي چې فرض کړه څوک یو چېرته کومې وظیفې دپاره ځي بیا لایف لوکیشن څخه استفاده کوي. ممکن په ډېرو نورو ځایونو کې هم ستاسې ضرورت شي نو په دغه طریقه موږ او تاسې کولی شو چې لایف لوکیشن څخه استفاده وکړو. د دې ترڅنګ دوستانو که چېرته یو څوک موږ ته ووایي چې د یو مشخص ځای لوکیشن ماته ولیږه نو هغه طریقه هم موږ او تاسې همدغلته اټچمنټ ته راځو، بیا لوکیشن ته راځو. کله چې موږ لوکیشن ته راغلو په کوم ځای کې چې موږ موقعیت لرو دلته تاسې لاندې وګورئ اماد ویلفیر فاونډیشن دا اوس موږ سره مخامخ تعمیر ده. فرض که جلال آباد، خالد ملکزی، لکه دا ټول لوکیشنونه دي. ډاکټر محمد نعیم خیووال جونګړه د هغې د کور لوکیشن دی. دا مشهور ځایونه ټول مکمل دوستانو دلته موږ سره څه کوي دغه لوکیشن کې اخیستل کېږي. فرض که موږ غواړو چې یو لوکیشن ور ولیږو. فرض دلته لیکلی دی چې محمدیه مدرسه، د دې لوکیشن غواړم ممتاز سره شریکم. چې کلیک مې وکړو دوستانو د دې لوکیشن څنګه شو، شریک شولو. همدا ډول لوکیشن ته راځم بیا هم نو موږ او تاسې دغه دوه ډوله لوکیشن کولی شو چې شریک کړو. یو لایف لوکیشن ده، بل هم دوستانو کوم ځایونه چې موږ سره په میپ کې موجود اوسېږي هغه ټول موږ سره دلته راځي. لکه الفلاح یونیورسټي ته کلیک پې کوم دا لوکیشن مقابل لوري ته لیږل کېږي. بیا هم زه راځم لوکیشن ته. که چېرته دوستانو زه سینډ یور کرنټ لوکیشن دې باندې کلیک وکړم نو زما مشخص ځای چې اوس کوم ځای دی په همدې کلیک وکړم زما همدغه ثابت لوکیشن چې اوس کوم ځای کې دی همدغه لوکیشن مقابل لوري ته سینډ کېږي. نو دا هم موږ سره و د لوکیشن د شریکولو هغه مختلف طریقې چې لایف لوکیشن څه ډول شریکولی شو،
بیا څه ډول سټاپ کولی شو. زموږ په شاوخوا کې چې زموږ د موبایل لوکیشن آن وي هغه کم مشهور ځایونه چې دي د هغې لوکیشن څنګه لیږلی شو، او همدا ډول خپل کرنټ لوکیشن موږ څه ډول کولی شو چې یو چا ته یې ولیږو.